دا زمان یو بخراب یې ته زمان خراب نه وره ته وګوره ما ته کښې نه شوکې بلا کړی مې نه یې وختي ناستم اوس یو د پامه شو دوستانو لایف صحیح دی چې ګورم ګورم زه اوس ګورم نه ما لایف صحیح دی صحیح دی او ما دې وګورم ما دواړه خلاص کړي رښتیا چې تا غول وغې سعید یو زما زو زما ګړی زه دې ورخطا کړم تا کې فرق دی اوس زه په ځان کې مستي راولم یار نو نو میں نہیں کلیل کے ساتھ بیٹھے گا کلیل کے ساتھ نو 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 ہم تم سے نہیں بیٹھے گا میں نہیں کلیل کے ساتھ کاٹ کرو کاٹ کرو دا چې شنن دا چې شګه دا کنګ ګیمونه لاګی نن نن زما یا زب سور نه میاته زب سور نه وي مون پسورې ځای می پسورې جېری چوا جېری تا نه اچا ولې دې نه کړی چوا نه جېری ته خو رښتیا غ بے غیرت انسان جړنګ ته بیخي د ټینګ نه یار وای یار لڑکی تم کیوں نہیں اٹھے یار تم بے عزت لڑکی ہو لڑکی لڑکا ڈانس کرے گا تم ادھر شو ہو رہا ہے ارے دے بھی ہو بس ہر سمے گڑبڑ شو ولے وے اوپر دے تما کرا کے نہیں بدی دلائے دا چھ پوس دا والی دا چھ قران والی دو وای پلا کوي ته پیے گا گان کی پیدا او سره خې جاو او سره لکلب کې ناست یم دا څوک دا سانډارا او دا دې سر جا کلل چیک کا سلام علیکم نه دی ولا کد هلو هلو اے دا بوډای د مړه اے وی وار یو فرام شو نو بس گڈ انٹرنیٹ گڈ کنیکشن انٹرنیٹ پرابلم یو گو دین کم بیک یس کم بیک یلا اوکے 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 یالا جری پریو تلوڑے پریو تلوڑے نرا مشکل نستا پریو کی دات چکو نہ کہ بوڑے خزا دو لڑا بچیا ایک بار چے چکو جری دات سے بوڑے خزا راوا واسطے یارا ارے کر یارا جری زن چے پ مخ پ منزک دے زم دو سورے پر یہ خیلی نا ہائے جری ہائے تاسو تو سڑی زمانہ ہائے ویلا انسان انسان دوبے کے دوبے کلیل کہہ رہے تم کہاں سے ہو میں پاکستان سے ہوں آپ بھی کدھر ہو فیصل آباد سے فیصل آباد پاکستان میں آپ ارے نخلے خواند سر دای کلیل تا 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 سر ابستی مڑا قسم پخ ارا صدا سے کار کو ال تا واڑ ولی ولا ہاں فاست ہے شوتا پاکستان وکمول تمرا خوان کی لڑکی چلکی نمزے نام ہے میرا کیا نمزے نام ہے میرا نمزے لپسی لپسٹک نہیں نمزے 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 ہاں استاد نمزے اور رخ شوا دی وریدم پورا جے گو نمزا یا پار نمزا نمزا اے بتا بھی خراب ہے گائز دبا سے اپ ہو سکتے ہیں پتہ پورا بولیا دا نہیں ایسا ولی ولائی جی مخ کے مازن گائز دبا سے اپ ہو سکتے ہیں پلیز دبا اے کسے نے عورت دبا ٹیپ والا عورت इधर डबल टेप नहीं चलते हैं उधर डबल टेप से कई डबल टेप टोल में आवाज आ रही है मैंने अपनी पार्टनर को ऐसे बोल रहे हो इकराम इकराम आई लव यू ब्रो
रावना डेर मख के रावे डेर मख के यार मेरे को इतना लड़ाका पार्टनर दे दिया जेरी। पार्टनर तुम्हारा जख्म तोड़ेगा। तेरा पार्टनर इतना स्ट्रांग है देख, इतना तुम्हारा तो सी तो इतना इतना लड़ाका भी तो है ये। तो लेकिन ये लड़ाका है ना। तुम ए तुम हारना नहीं सकते हो। क्या ग्रान मसला है? न दुख कोली वाला का कोली अभी मारा पकड़ी तक कुछ जरा पके शे टुम बीगी बेफ तू आजा शेव को टुम बीगी हाँ गाप शाप टुम बीगी गाप शाप वो मंगे चक्को ए वेलकम ए वेलकम ऐसा से डबल कंप्लीट को दोगाने पर इशू करना होगा डबल कंप्लीट पे दृश्य दृश्य पे मेरे लोगों यार प्ले करना प्लीज कोई भी प्ले ना करूँ उसको हाँ कराओ ए सुराख लड़की हमारा मजाक मत उड़ाओ ठीक है सुराख लड़की लग दोस्तान माने ना आपकी तरफ के लोग कह रहे हैं जेरी के अपना कैमरा थोड़ा साफ करें आप ब्लर नजर आ रहे हो किसको जेरी भी तो वेर और भी तरीके होते नदी हैं आई हाथ धो गए ये कैमरा तुम्हारा सही है वो नीचे वाला कैमरा साफ करो डबल टेप का